صدق الله مولانا العظيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم. ستمندو نن چې مونږ تاسو ته دغه خبره کوم شوې ده، دا زمونږ یو ورور به وي چې د هغه نوم یوسف خان دی. د هغې د طرف نه زمونږ د کلي د یو غریب عوام لپاره یو پیکج دی او د هغې یو همدردي ده. اول خو مونږ د هغې یو شکریا ادا کړو چې هغه دومره زمونږ د دې علاقې د دې غریب وطن او زمونږ د دې ملګرو په واسطه باندې د هغې خیال وساتو. او بیا د دعا کوو چې الله رب العالمین د دې یو لوی اجر تغیله ورکړي او دی په کوم مقصد باندې کړي وي الله رب العالمین چې هغه هغه مقصدونه چې کوم ځای نو ترسره کړي پوره کړي. قرآن مجید آیت مبارک مو ولوست، وتعاونوا علی البر والتقوا ولا تعاونوا علی الاثم والعدوان، چې تاسو د یو بل سره د نیکۍ په کارونو کې مرسته کوئ او د پرهیزګارۍ په کارونو کې د یو بل سره مرسته کوئ. چې کوم دنیاوي کارونه دي هغه د نیکۍ په شکل کې کوئ، د یو بل مدد کوئ. باندې کوم دیني اعمال دي هغې کې هم د یو بل مدد کوئ او یو بل ته چې کوم دی د دین یعنې دین یو بل ته رسوئ. او د ګناه په کارونو کې د یو بل سره تعاون وکړئ. بل حدیث مبارک کې راځي، مفهوم د هغې داسې دی چې څوک په یو وږي باندې یو وخت روټۍ وخوري، الله رب العالمین د دغې بنده ته په جنت کې داسې طعامونه ورکړي چې هغه یعنې جنتي طعامونه به وي چې ده به په دنیا کې مخکې هغه چرته لیدلی دي. یا څوک په چا باندې یو ګیلاس اوبه وڅښي، الله رب العالمین به ورته په جنت کې داسې شراب ورکړي چې هغه به محرفړې شوي شراب وي. څوک چا ته لباس ورکړي، الله رب العالمین به د قیامت په ورځ باندې د ده داسې جنتي لباس واچوي چې ده به چرته هم نه وي لیدلی. عزتمندو، چې مونږه تاسو په دې خپله معاشره کې سوچ وکړو او د یو بل مټې وګرځو او د یو بل مرستې وکړو نیکو کارونو کې، یا که په چا څه تکلیف وي دنیا کې د غربت ته لاسه، لکه چې دا اوسنی دور کوم داسې روان دی، په دې دور کې انتهایي چې کوم دی یو نازک دور دی په دنیایي لحاظ سره او په دیني لحاظ سره د اعمالو په لحاظ سره. هر طرف ته د ګناهونو ډېر هم لګېدلی دی، بل هر طرف ته چې کوم دی نو هر طرف ته د غریبۍ یو لوی بحران دی. نو چې په دې غریبۍ کې په دې کې مونږ د یو بل سره کوم دی نو مرسته وکړو او دا کوم ملګري چې زمونږ د غریب عوام د دې مرسته کړې ده او دوی ته مونږ دعاګانې وکړو. ځکه چې کتابونو کې یو قول لازي، الانسان عبد الاحسان، انسان چې کوم دی نو دا د احسان غلام دی. یعنی څوک چې سره احسان کړي دا د هغه غلام یو قسم له جوړېږي. ولې؟ او کله چې یو بنده له پکار دي چې دی د الله تعالی شکریا ادا کړي، د الله شکریا هغه ادا کړو په دې مقوله کې دنده ده چې دا بنده د دې بل بنده شکریا ادا کړي. او لکه د دې بنده شکریا ادا کول څنګه دي؟ د بنده په شکریا ادا کولو سره د الله تعالی شکریا ادا کړي. مثلا خو د بنده شکریا به څنګه ادا کړي؟ نو هغه ته به ډېرې ډېرې دعاګانې وي. نو چې انشاءالله مونږ د خپل ورور یوسف خان دی، دی مونږ که په هر ځای کې دی چې دی مونږ په دعا کې یاد ساتو او زمونږ دعاګانې چې څنګه د ده مدد زمونږ سره په دې وخت کې یو قسم شامل حال دی په دې سختو موړونو کې، د زندګۍ په دې سختو موړونو کې، د چې زمونږ دعاګانې د ده سره د زندګۍ په سختو موړونو کې شامل حال دی. الله رب العالمين دې عمل کو توفیق ورکړي او دعا ته کې الله رب العالمين دې زړه صدقه د تر طرف نه قبول کړي، هدیه د تحفه د تر طرف نه قبول کړي. الله رب العالمين د دې څومره بدلی دې الله پاک دې ته نصیب وکړي. الله رب العالمين دې دې چې څومره مشکلات دې څومره کړم دې الله رب العالمين دې دې صدقه او دې هدیه مبارکات باندې
او دې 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 ثواب او برکت باندې بعد باندې خلک او الله رب العالمین دې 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 مشکلات نه وباسي او سونه بیماری دې الله رب العالمین دې دې بیمارونه محفوظ وساتي کار هر قسم بیماری دې لا علاج مرګونه دې علاج ولري الله پاک دې ټول نه محفوظ وساتي او الله رب العالمین دې او ټول مسلمانانو رحم وکړي دې پیغمبر علیه السلام څنګه امتیان بیماران دي هسپتالونو کې دي کورونه کې دي په دې ملک کې دي یا په نورو ملکونو کې دي الله پاک دې ټولو ته شفای کاملې صحت کاملې وسی او ټول مسلمانانو باندې وفات شي الله رب العالمین دې ټول ته کامل بخښنه کامل مغفرت مزي ټول حاجتمن دي الله رب العالمین دې زاغي حاجتونه هغه د خپل غیب د خزانو نه پوره څونه مشکلات ول دي الله پاک مشکلات ختم څونه مصیبت زړګان دي الله پاک مصیبتونه ختم یو سبحان به تر بیا یو او الله رب العالمین دې ده نور دې کو اعمال او نور تعاونونو لا دې توفیق ورکړي زمو په دې کلی کې غریب پولیس او غریب عوام ډیر زیات دي او الله رب العالمین دې له توفیق ورکړي چې دې په ټول سره مرسته وکړي او الله رب العالمین دې زمونږ دې چې کوم دې په دې دنیا کې وکړ راوړي او الله رب العالمین دې زمونږ دعاګانې سره په دنیا او آخرت کې دوه مورې کې وکړ. صلی الله علیه وسلم.